سلامونه زه مستاسو دوست تاسو رور خیال ټکوالا په نن ویډیو کې بم تاسو ته خایو چې څنګه بم یو پروفیشنل جیمیل اکاؤنٹ د خپل بزنس لپاره یا د خپل یوټیوب چینل لپاره جوړو نو راځي چې لړ شو د کمپیوټر سکرین ته د ټولو نمخ کې بم اوپن کو ګوګل بابا ګوګل بابا د باکس کې به موږ سرچ کې ولیکو جی میل اکاؤنٹ راشي آپشن راشي نا فرسٹ ریزلٹ نشان سیکنڈ تھرڈ اینڈ سو آن لکھو نو ریزلٹس پہ مونگ تراشی ہم مونگ بدا فرسٹ ون کلک کو زدہ فرسٹ ون لنک اوپن کوم دل تا کریئٹ جی میل اکاؤنٹ دا ریڈ بٹن دا لال بٹن مزا کلک کم کریئٹ ان اکاؤنٹ دل تا مونگ تا یہ ونڈو اوپن شی آگئی کے بمونگ پل ڈیٹیل پوٹ کو دل تا فرسٹ نے دل تا سیکنڈ نے اور دغشان یوزر نے اور لاسٹ کے باخ پل پاسورڈ خوپیا کوڈ چکم بھی اغا مونگ دو پی ریپورٹ اور دا پاسورڈ مونگ نانتا شو کو علم شو ان کیس زب سالار خان مانیو جی میل اکاؤنٹ جوڑو سالار فرسٹ ان لاسٹ نیم از خان عمدہ سالار خان 20215 دا ریٹ اپ جی میل دا زیو خپل جی میل اکاؤنٹ یو یوزر نیم جوڑو الغارم دا زمان یوزر نیم شو رائٹ نو سالار خان 20215 دا ریٹ اپ جی میل دا زمان ای میل ایڈریس شو دل تا زب اخپل پاسورڈ یعنی خفیہ کوڈ چاہ بزر چاہ سرم نشیر کوم پرسنلی چکل ازر لاغین کی گم جی میل اکاونٹ تا نزب دا پٹ کوم دا زان تا شو کو لے ہوشم یا بزر پنکس بٹن مانے کلک کم نیکس بٹن دل تا بزو خپل موبائل نمبر چی کم زمان کم سم زیوز کم کم موبائل نمبر زیوز کم اگا بزو پٹ کم ہو زیرو با نا پٹ کم دے سرا زیرو نا علاوہ با نور ڈیجٹس دل تا رائٹ کم سپوز خپل موبائل نمبر دل تا لکم اس رائٹ نو خپل موبائل نمبر لکم مانکس بٹن کلک کرا ما ته به په خپل موبایل باندې یو ټیکس میسج وشي یو کوډ نمبر به ما ته راشي دی جی ته مخامخ به زه هغه کوډ نمبر ولیکم ستاسو وړاندې به زه اوس دا خپل کوډ خفیا کوډ چې کوم دی ما ته به راشي او به زه چا سره نه شیر کوم زه دلته ولیکم دا به زه ویریفای کوم دل تو مانے یو ریکوری جی میل اکاؤنٹ ہم غوختی شی اور ڈیٹ آف برتھ مطلب کم روز کم میاش کم سال کے زی پیدا شیم اور جینڈر خدا سے دا میل لپار جو ہم زو میل تا ٹکم کو فیمیل لپار فیمیل ٹکم ڈیٹ آف برتھ رائٹ نو زو یو آریزی ٹیمپرری ڈیٹ آف برتھ رائٹ کو دل تو میل یا میل ما کلک اونکس بٹن ما کلک کرو یس آئی ایم این دا بہ کلک کو بیا با کرسر با سکرول ڈاؤن کو آئی ایگری ز دی ٹرمز اینڈ کنڈیشن سرا ایگری کوم دا بہ اوکے کو رائٹ ناؤ زو گوگل تا پدی جی میل ایڈریس مانی لاگ ان شو دا بہ ڈن کو دل تا وزدہ جی میل پدق بٹن پا کلک کو اور جی میل اکاؤنٹ پا کلک لو دا مونگ تا خپل جی میل اکاؤنٹ پروفائل را لو دا غل تا کمپوز کولشم یو میسج چاہتا ای میل چاہتا لیگل غوانم نزبا کمپوز کو دل تا ان باکس تا زمان اور دا زمان سنڈ میسجز دی کوزه چاته میسج لګي ما ته دې نه پته لګي دا زه کسٹمایز کولم شم دا خپل پروفایل جی میل اکاؤنٹ دا پروفایل کسٹمایز کول شم او دا ما ته ان باکس کې کم میسج راغلي
هغه بدل ترازی ان کیس دل لیکم چاته یو میسج لیکم تو مطلب چې زه چاته ایمیل کوم دا هغه کس آی ڈی هغه بس دل ته پورت کوم او سب پرپسز دا پارا سبجیکٹ مطلب دا کم پرپس دا پارا دل لیکم او دی مین باس کی دا وٹ باس چې دل ته وزو نو کو ټول باڈی ولی کوم ټول میسج بٹای کو او دا لان نه چې څومره بٹنز دی دا رسې دا پارا دی نام ڈیٹیل سرا زتا سو تا اس پائم سپوز یو جی میل آئی ڈی تا ما یو جی میل آئی ڈی ولی کلا دا غی ای میل ایڈرس ما ولی کو او سبجیکٹ یو لیٹر ورتا بزنسز پرپسز دا پارا لکم دا زما سبجیکٹ شو او دلتا لاندې زه پوره خپل میسج لیکل شم فار یور کاین انفارمیشن وغیرہ او دلتا زه دا ای چې لیکل دي دا پونټس دي دا زه بولډ کولم شم اټالیکم کولم شم کلر زم مرده ور کولم شم خپل رائټینګ ته خپل ټیکسټ ته دا زه کسٹمایز کولم شم ان کیس زدا میسج سینڈ کول غواړم زو پسند بٹن باندې کلک کوم دا میسج ما سینڈ کو رائټ ناو دا شانتا سو دا فونټ کسٹمایزیشن نه علاوه نور سمره بٹنز دی هغه تاسو ایکسپلور کې پخپلا امید لرم دا ویډیو به تاسو ډیره خوښه شوی دا مزید انفارمیټ ویډیو دا پاره زموږ چینل خیال ټیکوالا ضرور سبسکرایب کړئ تھینکس فار واچنګ